आवाज ये इंसान भी जिस्म के आसमान के बराबर सिफत और तारीफ बयान की मुतरिफ से ऊपर में तो ये मुझे दावा नन मसे जिकल बेरा शुदा मगी के वागस्तो ज़ल्म के मुकरने कुसो तो वतन वेलसो कम्मा दरसे वन कहता चादर गनी जमापन वसी बांधी नजर लगी दले जमादन वसी हुस्न तारीफ नहीं करे जमादन वसी सिफत नहीं करे या रो हार अपने खुदा मुसाफिर राह अपने खुदा राह जमादन वसी तारीफ शुरू हो जमादन वसी सिफत शुरू हो ये वजह नमाज खल वसीर मोहम्मद और रहमत की रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इज्जत दे मुहतरम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफत दुनिया की सिर्फ मुसलमानों ने देखड़े कसम दे काफिर उनके दे 30,000 किताबों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखे लशवीनी लेकिन दुआन लिखे दी लेकिन सिकान लिखे दी लेकिन यहूदियान लिखे दी लेकिन नसारा लिखे दी हर दीन वाला हर मजहब वाला लिखे दी तो चाचे बशमार के अवस्था अगर 30,000 किताबों ने लिखे लशवीनी जनावर उनके दी वो नबूत उनके दी जिसके तफसीर तलाश में खबर वो देश मुहतरम अगला शरीरी हलीमी सादीन अतबु सुफर रज़ी अल्लाह अन्हा हर वो रसूल दाऊ बच्चे बे बाहर निकल जिसके बाहर निकल कि अब वो हवा सफावी जब सफावी खार की ऊपर सफा न मिलावी कि हवा न मिलावी कि सफा मालूम ये आलूगी फिजा के जब सफा न मिलावी कि ताइब नजर आने रवाने से बीबी हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला फरमाई बिल्जमू को कमजोर है दखल कमजोर है दे मुमशात बात दुश्मन का ला रखे वकला सबात मकीम करने तरह वरसे दो तुम ते इकरा में ला उसला जिसम माशूमान को मकीम करने अखबार बयान निजाम जरूरी दे सिर्फ ये माशूम बातें रे अगर माशूम यकीन दे अगर माशूम सो सरपरस्त निश्चित दे तो मुआवजी से मिला के उम्मीद निश्चित रे ये वजह नच के मिजान और दर्जाने देखे खड़े मौला इद्रीस के अंदर ले रहे मौला सीरत मुस्तफा की लिखी और दिल ख्याल लाओ चिड़िया यतीम दे अभी दादा पता न यतीम न दे दूर यतीम दे अभी ख्याल लाओ चिड़िया मुआवजी मिला के उम्मीद निश्चित रे पता तनुआ जहान कायनात खैरुहा वाली जहान खैरुहा बरदे माशूम को सरकार तराजी बीबी हरी मसादी फरमाई फिर माशूम की विरासत माशूम को भूल करना फिर जिगल आलम को नबी सलाम वेल उदे दे अगर माशूम बांधी स्पिन कपड़े बोले तलीदा वेल कपड़े में और लगन से मत मुबारक ने लरे कला उदे दे वेल कल से मान कपड़े लरे कला सर की मुबारक की वो गड़े वाली कल से मां बांधी नजर को वेल मुस्केशो समझे वेला रे मुस्कुराहटो जमा बजरी की अरे मुस्कुराहटो जैसे कपड़े पर सड़ी बदलने बांधे मजबूर करना अरे मुस्कुराहटो अरे यो नजरो जैसे कभी पे सड़ी बांधे मजबूर करना समाजन में वजन में लावी के न मिलावी अरे यो नजरो मखबल ख्याल तो वेला तमन्ना राज की के मशूम खाम कर जान सिफत मुहतरम उसे बड़ा मौजूद शुरू से तकरीबन पर जो खबर के देशी उस मुहतरम टाइम कम दे तनज़म सिफत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दगा नमाज अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ में इंतखाब शला दो नंबर मुहतरम मोहम्मद अहमद माना सदा हासिल नचोड़ मजदूर अल्फाज मुखसर अल्फाज की तरफ हुए मोहम्मद में लिखी या ज़ात था जब मखलूक़ात की रसूल ने ज़्यादा 50 सिफत और तारीफ बयान शवी अहमद वे लिखी या ज़ात था फाइल इसमें बोल से रशी मानव मखलूक़ात की 50 सिफत और तारीफ ज़्यादा बयान शवी बयान दी तो मानव इसमें फाइल से रशी मानव तो मखलूक़ात की रसूल ने ज़्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन सिफत और हमद बयान उनके मुहतरम हकीकत दे रहा तो मखलूक़ात की रसूल ने ज़्यादा 50 सिफत बयान शवी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद रसूलुल्लाह यार वाई का सवाब भी में खरीद हो रहा और मुनाद अडल की नहीं चाहो अल्लाह में अदे पारी के सवाब हो जाने मिलावी अगर वादिया न कुछ मेरा जुमला लग गया वही कभी के सवाब न मिलावी अल्हम्दुलिल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताकरे लगा से तरीके मतलब हुजूर हुआ है मखलूक़ात की रसूल नज़ियात अल्लाह सिफत दे उनके सूफ दे मोहम्मद रसूल मदीना में सरगा मोहम्मद हमदे और मदीना में सरगा अहमद हमदे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो नंबर मुहतरम दिन उनके राज फलसफा से अल्लाह रब्बुल आलमीन दोनों की ये दोनों ने इंतखाब बोले करो
محترم معظم مستقل موضوع ده مختصر الفاظ کې ویل علماء وی دا وجه دا تاسو ګورئ کله چې اوسې اختتام ته رسیږي سر کېږي هغه د الله په حمد سره ختمېږي تاسو ګورئ موږ روټۍ وکړو موږ څه وایو اخره کې الحمدلله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین خوب کله وکړو سهار پاسېږو الحمدلله الذي احیانا بعدما اماتنا والیه النشور کله چې محترمو مجلس ختمېږي سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم رسالت سره ورسېدا فسبح بحمد ربک واستغفره انه كان توابا فلذي جنتين جنت العرش وقال الحمد لله الذي صدقنا وعده ورسل الخلق لتبوأ من الجنة حيث نشاء يعني هر چیز چې سر رسیږي دا الله په حمد سره ختمول دا سنت طریقه دا مستحب طریقه دا الله چې کائنات کوم سلسله شروع کړې و هغه سلسله په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ختمه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي ان النبوة والرسالة قد انقطعت به ولا نبي بعدي ولا رسول بعدي الله د نبوت او رسالت سلسله په ما سره ختم کړل نبی علیہ السلام فرمایي تاسو اخیرنی امت ذاخرنی نبی اما انا رستبل نبی نشته تاسو رستبل رسول نشته الله چې کائنات کوم سلسله شروع کړې و هغه سلسله الله رب العالمین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ختمه دیو جن اخیرنی پیغمبر نامه کې خدای او محترم چې باندې سره هغه رحمت معنا موجود و رحمت معنا موجود و ورته د ذهن کې راځي وسته نبی مخیره امت مخیره اخرنی سرګي دي په دې نه پسې عبادت راځي خپل کوي رسول محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم محترم عشق او محبت رسول الله صلی الله علیه وسلم د محترم اول نمبر اطاعت غواړي دویم نمبر قرباني غواړي اول نمبر اطاعت غواړي دویم نمبر قرباني غواړي محترم مختصر تفصیلی عنوان د زور باندې تفصیل سره نه ورسم او اول نمبر اطاعت غواړي قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم رسول الله اطاعت در په نشته بل شری ولا جواب عاشق رسول یې په دې سره عاشق رسول نه ګرځيږي لو كان حبك صادقا لأطاعته إن المحب لمن يحب مطيع وخليك سلچري وإذا عاشق وبني سر عاشق نه ګرځيږي عاشق علي صادق ګرځيږي فکر د سنت تابع شي کله د سنت تابعداري په دې کې راشي کله د سنت اتباع په دې کې راشي عاشق په دې سره نه ګرځيږي ته وړو نه ولا عشق رسول عاشق پر سره لګي جلوس وباسا عاشق پر سره لګي جشنیر میلاد النبی پروګرام جوړ او دا قسم دې د پیرانو کاروبار ګرځي لګیا وی یو لسمشت به منظم نه کوي یو لسمشت په دې حقونه وایي یو لسمشت به حرام کوي بس پیر سے د براشي به 2 لک روپۍ ورته چل کیږي د لسمره ډول اول به پیر سے سوچي ګونه باندې کی او دغه پیرانو پړنم پټي کې راځم کی پیرانو مو خیر الحمدلله ما مخکي مونږ په عزت کریم سے الله برکات او هغه پیر طریقه درې شهید مولانا زرمان هزارو سے دامن برکات او ملالیا مولانا پیر ذوالفقار سے دامن برکات او ملالیا مولانا پیر مختار نشاط سے دامن برکات او ملالیا زمون د پیرانو الحمدلله دې سلسله موجود ده ودغه خلکو پیری مریدین د عشق رسول په نوم قسم دې تر اوسه پورې دا قوم زمون ولو ټو ګمراه کو تباہی کوي اوس په کې ځین نه کتلې الله سره ملاو 11000 لین ټوبونه ور باندې راشي اسی تاسو وای دا بهر دنیا چې دا ګوري کنه هغه بس تاسو راځي چې اسلام د دې سیس نوم دی ما هیو ویلا موتی رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا کې بل پیر او مرشد سره کامل ماته ونشته مسجد نبی صلی الله علیه وسلم نه بل لوی خانقاه سره ماته ونشته موردن کتاب الادب ابو داؤد شریف تلاوت صحابه کرام فرمایي بلل الهو کله بلال نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم کله کله نزدې ورا بغلو مصافحه به رسول الله مې زما چلن دې 1,44,000 صحابه کرامو کې یو صحابي ماته وخایا اگر غلي د نبی رسول الله سره لاړه مې راوړې الله سره وکړو باغ باندې ټول بوله راغلي خو دې شو نبی راغلي ثابت تعین کامل معلومه شو د سحر جادو د ټوک ټوک د دوکبازي د وحي سره
زمون پیغمبر کې روزوان ډېر متاثر ول ما ته سم متاثر کړی ما ته زمون دل سے کوئی تاخن خاطر راځي چې لنګر شریف پکې شروع وي غړ غړ پیګونه راغلي بریګه ترکاریان شروع ما ته وځالي متاثر شوی چې چا تاسو موږ غلط رهنمایي وکړه زمون د خلقونه د پر ماډل او نمونه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم خانقاه ماته 1400 سال مخکې د دې زما رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې خانقاه کې صحابه کرام د لوګي د اثر له وشکېږي رسول الله په دې خانقاه کې صحابه کرام رضی الله رسول کې د پسندان تلل دي الله پیغمبر خپل لمن ورته چې وکړي تلل دي ماته ته په شاهد راغلي د لوګي د اثر دلته قرآن محمد رسول الله بنور کې سوسو ورځې شپې تیریږي چولنه بلیږي ستاسو دلته په خونو کې ترکاریان روانې شو تاسو چې په دې مورې دي شو زه خدا نه منم دا خو ډوب خو شو ګمزو د عوامو د مان د لوټلو لپاره یو کاروبار دی هغه ځندې منډې دی ولګي امال یقینا چې څوک په صحیح ځای کې مان نه ورکړي الله یې ورته غلط ځونه کوي ان المبذرین كانوا اخوان الشیاطین اسراف کول کې د شیطان درونه دي سبب پیسو باندې شراغا وشي په دې کې چې غریب کور کې لیټ لګولې سبب پیسو باندې دیګونه بند شي سرسان په ډریان راشه ورته کې دی عائشہ رسول عشق رسول راشد علماء دیوبند نے عزت قسم نے کله چې ضرورت د رسول الله د ناموس لپاره علماء دیوبند د سینې په شوي کله چې ضرورت د رسول الله د ختم نبوت لپاره علماء دیوبند د کفرونو راوستل میدان ته راغله دا خپل تاریخ را یاد دی زمون په سبونو کې بیا د علماء دیوبند په سبونو کې دیوانګان مو هغه سپینګری په مونږ کې وو کله چې 1952 تحریک د ختم نبوت چلیږي لاهور کې ولېږي هذا براس بنير مزيره 10,000 نوجوانانو قرباني ورکړه الله خدا زمير باندې لګواره کوي رسول الله د ناموس خبره دي بنير 75 سال وړاندې کور پاتې دي کله چې رواني دي ځان سره خپل کفن راغلي 5 سال ماشوم ورته بابا چرته ځي هغه رسول الله د ناموس سبق خو باندې ویل دي ځان سره ورځه هغه ماشوم په کې باندې راغلستو رسول الله د خلق نبوت لپاره د ناموس رسول الله لپاره قرباني ورکړي هغه راځي داس کوي هغه سپینګره بابا وایي خپل نبوت 5 سال بچي هغه معصوم ته وایي زنده باد مخکې راځي اسمان امن ته څنګه کوي هغه سپینګره بابا پسې نه لګي هغه معصوم بچي په لګي هغه دوه رسول راځي وي کسی لګي یا هم څنګه چې رسول الله د ناموس لپاره 70 سال بوډا 5 سال معصوم ابتداء بوډاګه هغه ځوانانو تحریک روان دی امام شریعت سید الله شاه بخاری رحمه الله جرنیل ختم نبوت علماء دیوبند جرنیل دغه پاسوان د ختم نبوت تحریک مشرک یو ځوان راځي کتابونه ورسره دي هغه کې خدلا چاونه ته بوسو کولی را منظر ګوري ځکه بہت پڑھ لیا اب عمل کرنے کا مجھے مخکرا کې چې بلا پتون باندې یو ګولې ولګېدو هغه پولیس له اوچت وړي او ته ظالم روان پر ټوکې ماري عشق مصطفی کو ایک پولیس سے مارو لیکن بیا عاشقانو ختم نبوت زندہ باد نعرے لگئی ریس جون کراس گئی پولیس اور بندے راضی وحی انت گزار ورکئی خلین ختم نبوت زندہ باد نعرہ لگی انت گزار ورکئی خلین امدن نعرہ لگی سوچے کو گاڑی پہ وہ مشکور پولیس گاڑی کا پاسے باندے اسلحہ رکھے قدم بدن نبی نے جاری شورا اگر ختم نبوت زندہ باد نعرہ لگئی پولیس عدالت کی جج کو پیش ہو